د شاملې د غلامۍ پیغور ابستې د شاملو لاندې سرونه غلامان وي. مننه یار، ډیره مننه. د شاملې د غلامۍ پیغور ابستې د شاملو لاندې سرونه غلامان وي. دوه شعرونه دي. ځکه د ننګ نه ډک تاریخ د مودو نشي لوستی چې د پښتون کلي زلمي مې پښتو نشي لوستی. مننه. ځکه د ننګ نه ډک تاریخ د مودو نشي لوستی چې د پښتون کلي زلمي مې پښتو نشي لوستی. او زیبا شعر ده چې دغه خوانده چې د احساس نه هم محروم پاتې دی، دغه خوانده چې د احساس نه هم محروم پاتې دی، دا کتابونه ګل زمونږ د چهرو نشي لوستی. دغه خوانده چې د احساس نه هم محروم پاتې دی، دا کتابونه ګل زمونږ د چهرو نشي لوستی. دوه درې شعرونه نور چې تر څو پورې ذهنونه غلامان وي، چې تر څو پورې ذهنونه غلامان وي، خو تر هغې به سوچونه غلامان وي. او د چا خان د نوکر دا صورتحال وي، د چا خان د نوکر دا صورتحال وي، پښې غلامې او لاسونه غلامان وي. مننه، ډیره مننه. صدر صاحب شعر ده چې د شاملې د غلامۍ پیغور ابستی، د شاملې د غلامۍ پیغور ابستی د شاملو لاندې سرونه غلامان وي. مننه یار، ډیره مننه. د شاملې د غلامۍ پیغور ابستی د شاملو لاندې سرونه غلامان وي. او ژوند به خاورې هلته ژوند شي فاروق جانا، ژوند به خاورې هلته ژوند شي فاروق جانا چې د کوم ځای موسمونه غلامان وي. مننه. ژوند به خاورې هلته ژوند شي فاروق جانا چې د کوم ځای موسمونه غلامان وي. بس دی که غزل وایم؟ مننه. غزل وایم. ولې په زور جانانه جان ستا تر کوڅې راولم، ولې په زور جانانه جان ستا تر کوڅې راولم، ولې په زړه دا قیامتونه زلزلې راولم، ولې په زور جانانه جان ستا تر کوڅې راولم، ولې په زړه دا قیامتونه زلزلې راولم. او اوس تا په خپله خوښه بېلې کړلې لارې د ژوند، اوس تا په خپله خوښه بېلې کړلې لارې د ژوند، اوس ولې هلته درسم ولې د الې راولم. مننه یار. اوس تا په خپله خوښه بېلې کړلې لارې د ژوند، اوس ولې هلته درسم ولې د الې راولم. او عظمته شعر ده چې زه د ملګري سره نور له دایرې نه وځم، زه د ملګري سره نور له دایرې نه وځم، خو بس له خاص نه یې د عام تر درجې راولم. زه د ملګري سره نور له دایرې نه وځم، خو بس له خاص نه یې د عام تر درجې راولم. او د ستا تصویر خو به له دغې زاویې واخلمه، د ستا تصویر خو به له دغې زاویې واخلمه، خو زه خپل جان پکې له کومې زاویې راولم. مننه یار. او فاروق پتا تکړم دریا ده د راتللو واده، فاروق پتا تکړم دریا ده د راتللو واده، فاروق پستا په شونډو زر رنګ بهانې راولم. السلام.